بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم پروگرام جرم سزا سرا زه همستاسو قربا محمد فهيم چې کله مونږ واړو نو مونږ به اکثر لا کتابونو کې دغه کیسه اورېدې چې زمونږ د خوږ پیغمبر پیدایش نه اول عرب با په زمانه جاهلیت کې وخت یې راو هغه وخت با چې کله هم چا کړه لورو شوا نو هغه به ژوندی خخه کړه نن څوارلس سوه کاله پس هم دغسې یو واقعه مخې ته راغله او د هغې وخت یاد یو ځل بیا تازه کړه د خیبر سیمې یو علاقه تیرا چې زیاتره خلک یې د ښایست په وجه نه پیژني هغه ځای کې په اووم مارچ باندې دوه وروڼه منصف او آصف د کور نه سپارې سبق دپاره مدرسې ته لاړل خو هغه لکان واپس رانلل تقریبا نورلس ورځې پس د هغوی دواړو لاش میلاو شو او هغه دواړه علاقان د هغه علاقې محتمم ژوندي خښ کړي وو په 7 تاریخ د مارچ دوه ماشومان دي آصف او منصف د آصف عمر دی 15 کاله او د منصف چې دی هغه 6 کاله عمر دی دی ډره شفیق د دې د والد صاحب نوم دی او ډره برکمبرخیل چې کوم قوم دی په تیرا کې د هغې سره دوی تعلق ساتي نرګاو کلی دی چې په هغې کې دوی د هغې اوسېدونکو دي دا ماشومان چې دي سهار په 8 بجې باندې په 7 تاریخ د مارچ دوی په چې څنګه روټین سره یو مدرسې ته تللي دي خپل د ریلیجیس چې کوم دی دغه ایجوکیشن هغې حاصل کولو لپاره هغې نه بعد دوی بیا کور ته واپس نه دي راغلي کور ته چې کله واپس نه دي راغلي کور والا په خپل طرفه د دوی تلاش شروع کړی دی خو ماخام پورې چې کله دا ماشومان پیدا نه شو نو دوی پولیس ته رپورټ وکړو پولیس ته چې کله دوی رپورټ وکړو پولیس چې دی لوکل پولیس هغه اف آی آر چې دی درج کړی شو او د ماشومانو د سرچ چې دی شروع شو په دې سرچ کې چې دی زمونږ سی سی پی او طرفه زما په نگرانۍ کې یو ټیم جوړ کړو ما بیا فردر چې دی لاندې یو درې څلور سرچ ټیمونه جوړ کړه چې څوک په انټروګیشنس کې څوک په سرچ کې څوک په ټیکنیکل طریقې سره کوي هغه ټیم خپل کار شروع کړو چونکې دا یو بلایند کیس و چې په دې کیس اته پته یا داسې څه نامزد یا څه دغه معلومات نو او د شکوک او شبهات په ډېر خلکو باندې وو چې کله مونږ د دې والد صاحب انټرویو وکړه او خواته نور د کلی خلکو چې مونږ انټرویوز وکړو نو په دې کې زموږ سره تقریبا 20 کسان داسې رالو په شک کې چې د چا څه نه څه تنازع د بچو د پلار یا د هغې کورنۍ سره کېده هغې 20 کسانو لپاره چې دی مونږ یو ریډنګ ټیمز جوړ کړو هغه ریډنګ ټیمز چې دی پر روان 3-4-5 ورځو کې د خیبر پختونخوا د مختلف ازلانه هغه مشکوک کسان چې دی هغه راوسته گرفتار کړه او په دې کې چې دی دا خو ډېر اسانه خبر ښکاري خو په دا چې کله دا اریسټ کېده په دې کې ډېر داسې ځایونه وو چې پایې کې درې درې څلور ګنټې پیدل مزل د غرونو کې په بارډر باندې او اگزی ایجنسی سره ډسټرکټ سره بارډر باندې تیرا کې بیا دې سیټ ته کمبرخیلو کې او یو ډېر ګرانه مرحله وه د دغې کسانو اریسټ کول په دې کې څه داسې کسان وو چې هغه تښتېدلی مو او هغه په پټه باندې وو او هغه ټیمس چې دي نو دا ډېر محنت و پایې کې چې هغه کسان چې دي هغوی ټریس کړه او شکوک و شبهات باندې هغه کسان مونږه راوسته سټریټجی دا وه چې ټول نه چې کم خلکو باندې شک راځي هغه مونږه راولو چې هغه زموږ نه داسې نه شي چې څوک یا کراچۍ ته یا سبل ملک ته یا سب دغه ته وتښتي او بیا وروسته زموږ تفتیش کې رکاوټ جوړیږي نو هغه یو تیز اکشن چې دی د پولیس طرف هغه شو هغه کسان چې دی اریسټ شو بیا ورسره مونږ د دې چې کوم زموږ ټیکنیکل ټیم دی چې کوم مطلب سائنٹیفک دغه باندې فون نمبرز باندې کانټیکټس باندې او چې کوم هلته لوکل کیمراز دي یا دغه دي چې
کوم ټیکنیکل آلات دی په هغې باندې هم ورسره ورسره تفتیش چې دی هغه شروع شو. په 13th-April-2020 باندې مونږ ته یو رپورټ راغلو چې داسې یو دوه ماشومان د کور سره مدرسه وه هغې ته لاړل او بیا واپسي هغې ونه کړله. دې حوالې سره چې دا رپورټ مونږ ته ملاو شو نو زمونږ سی سی پی صاحب محمد علی ګنډاپور صاحب او ڈی پی او ضلع خیبر ڈاکٹر اقبال صاحب یو ټیم تشکیل کړو چې یاره د دې ماشومانو چې دا کوم کیس دی د مسنګ دا پای تکمیل ته ورسو. دې دوران چونکې د علاقه ډیره لرې ده فار فلنګ دا یو سایډ لا د افغانستان باونډری ده بل طرف ته کورم ایجنسی باونډری ده علاقه ډیره دور دراز وه. اینی هاو زموږ چې کوم ټیم وو ټیم مونږ تشکیل ورکړو په هغې کې مونږ سره ایس ایچ او باړه شمشاد خان خیال محمد خان ایس آئی کفایت ایس آئی او ضابط ای ایس آئی آغازی ته مونږ لاړو موقع مقتلا هر سم چې کوم روایتي طریقې وي د پولیس ام بروی کار راوستې او دې سره سره مونږ چې کوم روټس چیکنګ وو د کیمروز سلولر فورنزک چې کوم ټیکنیکل هغه باندې مونږ کار وکړلو دا شی الحمدلله مونږ خپل سر ته ورسولو او دې سره سره مونږ په دې ټایم کې یو 20 کسان سسپیکټ چې کوم مونږ ته وانټډ وو د کیس سره تعلق لرلو ام اریسټ کړل او بیا فردر دا مونږ نیرو کړلو. نو انیرو چې مونږ کړلو بیا مونږ زمونږ چې کوم ڈی پی او صاحب د ډاکټر اقبال صاحب هغې په خپله هغې په موجودګۍ کې مونږ لاړو دا زیم بیا دوباره چې سرچ کړو یو سټریټجي مونږ ته جوړه کړله هغې سټریټجي په مطابق مونږ لاړو. نو دلته چې کوم د سراؤنډنګ ایریاز وو په دې کې مونږ کوي آچ کړل بیا یو ګټر زموږ مخې ته راغلو چې دا چونکې زموږ شک پہ را نلو خو بیا مونږ وویل چې یاره دا به مونږ چیک کړو چا ګټر مونږ چیک کړلو هغې کې د دو ماشومانو ډډ بډیانې مونږ ته ملاو شولې. دې سره سره زموږ ټیم بیا فردر نور کار تیز کړلو او چې دا کوم کسان د محتممو د مدرسې دا مونږ اریسټ کړی وو او په دې باندې مونږ کار وکړو نو هغه بیا دا کنفیس کړله چې دا کیس ما او زما چې کوم بچی دی 18-19 سال عمر دی دا په شریکه باندې دا کیس کمیټ کړی دی. په سرچ کې زموږ داسې سټریټجی جوړه کړه چې په دغه ایریا کې چې یو دوه درې کیلومیټر مونږ دا کوم کلی نه گیر چاپیره چې کوم نیرونه دي هلته کویان دي هلته کې کټری دي څه نوي قبرونه کنستې شوي یا څه نور داسې چې خدای مکا چې په هغې کې دغې داسې څه ماشومان پټېدی شي یا کورونه دي نو هغه سرچ چې دی مونږ هم شروع کړو دا یو ډېر غټه مرحله وه. تاسو ته به اندازه کیږي چې د روخ کلی د کویان د هغوی نالې د هغوی قبرونه دا چې چکې نو دا یو ډېر یو غټه مرحله غواړي او ورسره ورسره زموږ سره په دې کې چې دی د موسم خرابي چې دی هغه پکې هم یو ډېر هرډل و چې تاسو کته چې دا تیر شوي سو ورځو کې روغ روغ هفته هفته مسلسل ختیز طوفانی بارانونو او هغې کې هغې به وجود چې دی نو زمونږ دا سرچ دا سلسله چې ده دا شروع وه. او بیا زه پخپله په دې کې ټیم کې دوی دا مالی اټکو زه پکې انوالو زما سره زموږ چې کوم ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر دی نواز او انچارج انویسٹیگیشن دے عبید ایس ایچ او دے باڑے والا او بیا وہی لاندے او غټ ٹیم او چدا مونږ پخپل په موقع باندې تلو اول ته هم دا سرچ پا کو پ 27 تاریخ باندې چې دے زمونږ سرچ ٹیم چې دے دی چې کم دے دا ماشومان دے او گٹر نه برآمد کړو او دا گٹر چې دی دا په ځمکه کې دن یو درې فوټه چې دی د دې د پاسه کور او خاورې وی پی او لاندې د دې چې دی نو هغه کنکریټ والا سرې او آینه لاندې دا یو 30-40 فوټ لاندې گٹر وو چې هغه کله سرچ کړی شو نو پای کې د ماشومان د ډډ باډیز چې دی دا برآمد شوې.
تاسو ته بدا دغه ښکاري چې په هر چا په کورونو کې په ځینو کې به تاسو ګټرې کتلې خو ګټرې معلومول هغې کې دن نه تلل او همیشه دا چې دا یو ډېر پټ ځای کې چې دینو جوړ شوی او ځمکه کې د پاسه داسې دغې چې هغه ښکاري نه دا د چې کوم هلته کوم زموږ سرچ ټیم وو تفتیشي ټیم وو د هغوی ډېر په دې کې محنت وو چې هغوی ډېر زیات کویان گٹر نالے قبرنا ہر سے سرو کا تو آخر کے پدی ہو گٹر کے چرے داما شمان برآمد شو چکل داما شمان برآمد شو نمگ پوسٹ مارٹم دا پارا ندی ڈیڈ باڈیز ورو لے گل اور بیا آلریڈی چکم زمو سر ادا کسان کم سسپیکٹس ہو کم مشکوک خلقو دا اگوی نمگا انٹروگیشنز شروع شو کیونکہ اگر نمک کی زمین سر دا خلق پہ کسٹڈی کیوں کو ثبوت زمین سرا نہ رہا تو چی دا ڈیڈ باڈیز دا چارہ کور یا چارہ کور دخوا نہ رہا ہوتے ہوئے اگر نمک کی دا کونو دی چی دینو تفتیشی ٹیم بے ڈاچ کو چکل زمین سر دا ثبوت رہ گئے نو بیا التا چکم پدی کی مین سسپیکٹس ہو اگا منگا انٹروگیٹ کڑا او انٹروگیشن کی چکلا ثابت شدہ خبر ہے چہرہ دار اگر اوئی اخبل جرم چتے امنو په دې کې چې دې د مغل شاه نوم دی چې کوم د دې مدرسې محتممو اغا او د غزو اسحاق دا په دې کې انوالو وو دی دا چې دې دا جرم کړو اغا ریسٹ شو اوس فی الحال هغوی تفتیش روان دی مے بی کیدیشی په دې کې نور خلق هم انوالو وي او یو غټ رنگ دے چھ سلو پنجہ کس نورمی پاگ اینگل بان گورو تفتیش روان دے او جمع خپل دا اندازہ دا چھ پدے کے یو دو کس پکے نورم دے دی سرا انوالو ان پاگے بان تفتیش کو چونکہ دا فار فلنگ ایریا دا اگے تر صد ډیر ګران کار دے ہو چونکہ زمون چکم افسران بلو اگے پدا کیس کی ډیر زیات انٹرسٹ ہو او زمون ڈی پی او سے پخپلا موجود ہو پدی ٹیم بندے منگ داشے نورم نہ روکڑو اغیلا کم نور نہ روکڑا دا زمون پ جیو فینسنگ پ اسٹریٹجی کی دا شامل ہوا چیئر منگ بیام زو دا سے سرچ کو دے دوران چا منگ نے الگ ٹائم واغس تو پدی کی منگ دا انٹروگیشنز دی سسپیکٹ کسانو کول دی سرا سرا منگ دا چکم وکوا دا نہ روکے دا نو پدی وجہ بندی منگ سر ٹائم واغس تو خود دی دا کرائم چ کمیٹ کرے دے دا کرائم دی پم دا ٹائم بندے کمیٹ کرے دے پدے باندھے مطلب مشمان دی چرتا ساتلی نو پما ٹائم باندھے دی دا کرائم کمیٹ کرے دے او دا ٹائم چ منہ سر کنزم کرو نو دا پدے وجہ چ دا علاقہ لگا فار فلنگ دا التا رسد لگ انتہائی بزوم چ لگ گرانا خبر ہے جی مشکلات وو او سب پدی کی تاسو ته چما ذکر وکړو چې دا سه د غرونو په سر باندې خلق اوسې ده او غوی به با خپل باندې زینم بدلول چې د غوی گرفتاری ډیر په ګران او ډیر په دغه باندې خوشپا ورس چې د دې ټیم د دې په سي شاته چیز کو لګیو په سي او اخر کې د خلق گرفتار کړل دا 1919 ورځ باندې دا شی مونږ ماشومان چې کوم ډډ باډیز دا مونږ ته ملو شو دا ډېر وایم چې ماشومان ګلو نه خو هم مسخ شو دا حالت کې او مونږ دا ریکور کړل او ملزمان په دا شپه باندې مونږ بیا نورم فردر دا انټروګیشن نه روکړو نو مونږ خپل ملزمانو له ورسېدو جی وجہ جی پدے کے ڈیرے وجہ دی ڈیرے وجہ چی راجہ مشوی دی نو بیا دا خلق چی دی نو دی تا تیار شوی دی چیرا دی دا جرم مکی پدے کے سنگ یو قبائلی نظام دے دلتا رزمکو ایشوز دی دلتا تربر ولی دا دلتا کے نور معاملات تھی نو آغا سلو پنځه بجے وی چې کم پائے کې تر بر ولی دا د دې ځای یو میرا ته دا آغا پکې راضی یو پکې د ځمکو معاملات دي هغه ډېر وجه چې دینو هغه دی خي چې کم دلا سره دوی د دې بچو د پلار سره دشمنی
جوړ شو او دی هغه بدل غستور لپاره چې دی دا سه یو ډیر خراب او ډیر دغه جرم طرف ته مایل شو. تاسو په پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. اسف او منصف په 1 مارچ باندې چې کله کور نه راووتل نو هغوی خپل مور چې کوم دی هغې لیږلي وو چې لاړ شی او سپارې سبق ووایه مدرسې ته لاړ شی. نو هماغې مدرسې محتمم مغل شاه او د هغوی زوی اسحاق پولیس ګرفتاره کړی دی چې هغوی په دغه قتل کې ملوث وو او هغوی خپل اقبال جرم هم کړی دی. دې وخت کې مونږ سره د هماغې مدرسې چې کوم محتمم دی مغل شاه هغه هم موجود دی او اسحاق هم موجود دی، هغوی سره خبره کوو. مغل شاه صاحب، دا راته ووایه چې دا ماشومان تاسو له راتلل سپارې سبق به وې کله نه راتلل او دوی عمرونه څومره وو؟ سر دا مشر چې وو دا 1 کاله وو منصف، او دا کشر چې وو آصف دا 15 کاله 15 نیم کاله سې عمر وو. دغه بې نورانی کېده ویلې موږ استاد بل وو د علم والا، خو په دا ورځ باندې ما له استاد وویل چې ته ورته سبق وایې زما کار دی، بس استاد کې جمعت کې نه نه او زه بهر برانډه کې کېناستم لاساتو ماشومانو قیدو والا واورې سم ګډوډ سم جمع کې آنا بعد بس الله تاسو ټول معاف کی. ما دم بچی سم مشوره وکړه، اخ امید کوله خبرې خپل یا به نه کوو، ورته مې چې بچیا دا یو ماشوم امو ترازیری دا بس چې ختم شي. کله چې دا کوی لاړو هلته کوی کندخ کنلی وو وختي نه مرکر یې راواخستو، هلته یې مرکر کېښلو او منصف له وویل چې بچیا ما ګوته غوڅره هغه مرکر راواله، نو هغه منصف یې ورخطا کړو کویله. الله مې معاف کړي ټول مسلمانان ظلم نه شوی دی. انا بعد دا بچی مې راغلو و چې سر یې وکړه چې خطا مې کړو، ما ویل چې ښه دا کشر خو مو وځلو آصف وځلو شیطان وسوسې واچولې چې دا خو بده ده که دا نه خطا کوي دا اوس الوایي. درته وویل چې څه کوم چې تلاش هلته زده د بل مرکر ورته کېښولو لیکلو مرکر د بوټ والا آی ورته کېښو سر جي بل هم ورغللو آی مرخطا کړلو. تا چې کا دا ماشومان وجل ظاهري خبره ده، د انسان لانجه د مشرانو خپلو کې وي که نه، ورکوټې ماشوم سړي بوډه کې درد نه راځي چې ورکوټې ماشوم وژنم لګیا. سر جي د شفیق والا صاحب او د شفیق نکاح زما میره مور هغه ګوره دا نه ما کوم ماشومان دي کنه سړی دشمنی خپلو کی وی کنه مشران مطلب پختون معاشره کی مشران دي کنه سړی په سړی وردی ماشوم او خزه خو مون مختانه دا معاشره شي نه منی. سر جی ما ماشومان داسې کار دو سکړي چې ظاهر ورکړي د شفیق والے سیب خو لګ مخ کې وخت هغه خبره کور خبره نه کوي. سره خو دا وایم چې کله په هغه ورځ ما دا ماشومان تاسو لرال کنه سیپاره سبق لراغلی کنه نو لګ پړ کې لګ درد نه راته جوړ کوټه ته ماشوم دی ډیر زیات خپه شو. سر جی مو دور دې کې روټه نه خړ دې خپګان نه څنګه چې ظلم وکړي و خپل بچو سره اړ ظلم کړی خو شیطان خو دشمن دی مسلمان دشمن دی دا ټول وسوسه شیطان راولې د دې ماسا امام مور سره پلاس ظلم نه کړیو شفیق والے صاحب ما یې سم بشمان په زرو ختم کړیو ما یې مور خرڅه کړې و میرا مور مې و په نکاح یې خرڅه کړې و پلار مې سپاتې شو خو ټول به خبر ما ته خرڅه خو
مازل کړ تاسو وای شیطان وسوسه واچول کنه تاسو د یو مدرسې متمم یې مدرسه کې دنه شیطان راغی که تاسو نفس دې کې دنه زیات نفس شیطان وړي وي نفس شیطان سره وړي تاسو خپل عمل خپل ذمہار یې کنه صرف په شیطان چول خو نه کیږي نه خپل شیطان وسوسه واچوي په ځل کې وسوسه واچوي او بس انسان هو کمزورې دوکېږي دا تو احساس چې کله ستا والد صاحب دا خبره کوله چې دا ماشومان وجو دا کیسه ختمه وو تا والد صاحب ته نه چې دا کار مونږ نه کو دا خو ظلم دی ماشومان دی بس په زړه کې مې راغلو جی خو شیطان ور سره دا سوچ دا چا وستا او که دا والد صاحب مو دوانو دوانو که صرف ستا لکه هغوی دا وایي چې دا ستا وینا وه که نه نو تاسو دا سوچ ولې کوو لکه مخکې سوچ دا په کار ولې وو بس شیطان را سره و ظلمونه مون سره کړی و بس ظلم کړی دی ډېر ظلم کړی دی ماشومانو سره چې څه وخت کې تا دا ماشومان ګټر ته غورځول هغوی څه آواز نه کوو جړاګانې هغې نه کولې نه بس یو مې ورو غورځول واپس ته لاړلم چغې مې ونر ودلې هکو وایي لږ ډوب و بل ورپسې لاړم بس هم چې نه ورغورځو خو بیا هم بس هم روستو هم غورځولو جړل نه ماشومانو سره وینا نه کوله هغوی چیغې نه مې وویل بیا مې تیږې ورپسې کېښولې بس بیا مې چیغې نه دی رویدلې چې څه وخت کې تا دا تیږې وخودې انسان خودې که نه که لکې دا راغی چې دا ماشوم د څه له وجنم رو به باسم ژوندی به روځي جی بڼه بس ظلم ورته شوی دی و شیطان و ماشومانو څخه خاصې څوک نه کوي مغل شاه صاحب دا راته تاسو د مدرسې مهتمم یې که نه لکه د خدای رضا دې غوستا او د شیطان په لار روان شو اخر ولې دا خدای رضا ته به اوس خدای ته په قیامت پر څنګه خپل مخ ښی سر جی ما سره یې ډېر ظلم نه کړي وو طرف زه خدای اوس تا خبره کوم زه نور څوک نه یادومه خدای ته به مخ څنګه ښی زه به الله نه معافي غواړم الله نه معافي غواړم چې الله ټول مسلمان معاف کړه ما معاف کړه شفیق چې ما سره څه کوي څه غواړي څه وایي زه تیار یم د هغه بچي خو اوس واپس نه شي راتلی که نه بچی خو پس راځي یو کور دوه زامن لکه دوه واړه ماشومان کنه ماشومان خو مونږه اور دل چې کله عربو په وخت کې جاهلیت زمانہ وا جنکه به ژوندې خخولې نو تاسو وایي کې بیا څه فرق پاتې سر جی ما سره کاس کاس کرنے ما سره کړی ودو نو دا نه وایم لکه دا تاسو بیا وایم کنه چې کله د مشرانو دښمنی کنه مشر به مشر ورزي ماشومان په کیسه غلطي وا زه اذن ما شو غړم شفیق ما شو غړم ټول مخلوق ما شو غړم ما زره کړی ته ځان مې زلن کړی سر جی دا ماشومان به تاسو له کله نصیب راتل لکه میاشت شوه دوه میاشت شوه کله نه یو نیم کال نه اخوا استاد بل دی عالم بل دی دس والا بل دی زه مازین یم خو په دوری ما ته استاد وویل چې زه کار کوم په کور باندې خور اچوم ته د وړوکو ماشومانو ته کښېنه یا کمی لپاره دلته دغه کښېنه کښېناستم په دورځ کښېنه دا نه بغیر ناستم نه یم د هفتی ورځ به سر دا نه مخکې زه نه یم ناست خو استاد ته وویل چې زه کور باندې خور اچوم ته د ماشومانو ته وښه قیدې ولاړه ما ورته بوټ لیکلو علی بتا سا په بوټ په مرکر باندې بس دا کې تیر وتم چې د استاد نو کې نه ولاي بس حالا به پیسه وکي وکرم یو چې دا ماشومان تاسو راتلل کنه لکه یو نیم کال هغوی دې خوا تیر کړو تاسو سره به څه تعلق وو تاسو ته به څه نوم اغسته زه ته به څه نوم اغسته ټول استاد ویل هر سړی مور ته هلته استاد ویل ټول بچي بالا استاد وایي دا خو ما خادم دی موږ عالم بل دی اعلی استاد وایي کریم دی عالم دی قرآن ښایي ترجمه کوي او حفظ ورته ښایي زه صرف بورو ته علی بات لیکم زما سر جی نظر کمزورې دی زه قرآن ش وینم یا نه چې کوم مور پلار خپل ماشومان د خدای دغه کتاب زده کولو لپاره مدرسې ته لیږي تاسو چې کوم څه کړي دي هغې نه پس به هغه خپل ماشومان لیږي مشکله دا شفیق عمر ځکه چې موږ ظلم کړی دی لور الحمدلله مدرسه اوس روانه ده عالم پکې ناست دی استاد صاحب کې ناست دی سبقونه پکې خالي شي لمونځونه پکې کېږي هر څه پکې روان دي لکه د خدای کور خو د حفاظت دپاره وي که نه محافظ خانه وي په هغې کور کې دننه هغه ماشومان حفاظت کې پاتې نه شو سر چې بهر ناست وو برنډه وه دا کم غټ الکان چې دي استاد عاد دننه ناست وو جومات کې او بهر برنډه وه دا الله ساته ماشومان له برنډه کې ناست وو خو موږ به هر طریقه ګناهګار یو ظلم کړی ډېر ظلم کړی دی دومره ظلم چانه کلک موږ کړی دی دا راته ووایه تقریبا نن څلور هفتې دې برابرېږي څه میاشت به اوس برابر شي طرز وکړې
خدای نه چې د مافي غوسته را سمود اوس کاوه کنه هر راوري د برکت نفل کوم سو توبه او سو تسبیح کوم هر راوري والا جوړ نشپی چې دل می کړی یا لا ماف او ټول ماف خدای پاک شپ کې ډیر تور کی ایسا کوئی چې ما خولتا ما شومان چې کلو غور ظلمه پتیګا کې خدا کنه تاسو هغه وخت کې سکول تاسو ته د چوینا کو شی به ما شوم مو وجلو اوس د بل ما شوم را ولا لګ پړک کې رحم رانه ډیر خپاو ما چې د دوم شمر د دوم بیا ورغلو د چې خطا کړو د رالو چې خطا نو کړو برام سکه د بل لاړو در بغل اته نه لاړو پیپر راولو پیپر راولو تقریبا نه داسې کا باندې به نه په کوم نه اته لاړو پیپر سلاړو رټینه پیپر راولو پکې وبو باندې خو دې یو سات نه دیخوا ډیر خپه یو چې کوم نور تاسو له ماشومان راځي هغه به څومره یې په مدرسه کې دننه سر جی تقریبا 80 کسان ماشومان دی یم یو سات سره زه سبق نه خایم په دور می سره سبق وخالو چې کله انسان ظلم وکړي نو بیا غته هغه بار بار را یادېږي درې ماشومان نو شکل د ته یاد دی کو دنه هیر دی بالکل یاد درته بالکل یاد دی ما بچو بچی خود نه بچی خود نه دینی بچی مې نه نه دینی خلک بچو صدا کار کوي نه نه دا ساکستا زوی دی کنه دی ولې ژوند دی چې تا په زمګه خطر نه خخ کی نه ظلم شوی زما کې وړ مالان بچی خود نه شو کنه بیا نه نه بالکل صحیح خبره تاسو ده په کوم مخ باندې خدای نه مافي غواړي دا خدای چې کوم هغه مخلوق او ماشومان خلک خدای هم دا غوښنه حساب نه لګا چې واړه ماشومان تاسو په یوه ظلم وکړه زه د ماشومان مافي غواړم دا نه د مور په تکلیف مافي غواړم چې کوم تکلیف په مور پر تر شوی دي په بچو تر شي په خویندو تر شوی دي هغه ټول مافي الله نه غواړم خو چې کوم خبره کې مالا کوم وخت لوي تیار یو سرجي کا یتر نه خري تیار یو کا و د غواړي اور کو در شفی خبر نه کوم خدای خبر کوم خدای له سنگ جواب ورکه عالم موافقه وی ان شاء الله عالم په غواړو دي شرک نه بخي کله شاله موافقي خدای په کور کې دنه درس تاسو کوي لګي مدرسه وکړه خدای کورو جمعه ته لګل ته مؤذن و تاسو مؤذن و خدای په کور کې دنه درس کوي بیا هم دا خدای ما بخي دا جمعه لاندې او مدرسه باندې ده خدای کور خدای کنه بالکل دي مرکز دي دین مرکز دي دلین مرکز دی سر جی ایساک دا تو چې عزت د خدای درکړو خادم وې په دغه مدرسه کې دنه اخر ولې غ عزت د تراس را نغې خدای هغه کور سره د انصاف ولې ونه کړ ما شیطان را سچي او مشمون او مم مشمون او بس ظلم کړی دی ظلم کړی دی به هدا ظلم کړی دلته خادم نکړ نه سمره وخت شو دغه مدرسه کې یعنی بدرې کوله و شو درې کال دی شو یې لکټه مو شو په دغه درې کال کې دغه ماشومان هم دې خوا تک راتل کنه تاسو سره به ناست وو نو دغه ماشومان سره دې ته سلام دعا شوی وه بوته اوسې د استاد خپل خاندان ماشومان محمود خپله ځان کولو جومات به مې جوړ کولو مدرسه به مې ویله او سبق به در افغان مولانا صاحب خلو تاسو تعلق نو ماشومانو سره نه ها مګر صاحب اخري ته بوز درنه کوم خدای ته خلکو ته معاشرت ته بس وای ولې چې زه په خپل دا یم چې په خلک یریږي چې موږ خپل بچی مدرسې ته جمعه ته لیږو ولته بیا داغي مړم نه ملاویږي تاسو په ګټر کې هغه ماشومان ژوندۍ غرزولي ولکه ته هدا پور انسان را غرزې دي شي نه بالکل نه کیږي نه کیږي لکه کارم کړي خلک خپل بچی مدرسې ته لیږي او کنه دارا تاسو وای بالکل ماشومان لګي خو زه به تیرا نه زما بس څنګه چې ما زرن کړي دور آتا استادان شتا علیمان شتا مدرسا دا کوری مو اوس بس آ استادان پوشا و کوری پوشا و علاکه والا خل پوشا چه سنگ باده یا باده ای که خوب زمالا شرم رزی بس شرم آت رزی شرم تاسو ور دل سنگا چه دوانو خبر اوکڑا اسحاق هم خبر اوکڑا مغل شاہ صاحب هم خبر اوکڑا تا خدای کورو خلق خپل ماشومان دیر پر را لیگی چل تره دا خدای چې کم کلام دی ادي زده کی دین دی زده کی اسلام دی زده کی او هغه ځای کې بیا دغه سه یو درندگی کیږي دغه سه یو شیطانی عمل کیږي لګیا دی کم چندن نه تقریبا سوار ل سوا کال اول بکې دا چې کله به خلکو خپل لونه ژوندې خخولې نن په دغه دور کې هم مونږ ګورو چې ژوندۍ لکان خخولې کیږي خپل دښمنی خپل غوسه پاره ماشومان وباندي وستلې کیږي یو وړ شند مخلو جی مشرق ټی وی سره اوسه
پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی. تیرا کې چې کومه دا واقع شوې وه چې کله منصف او اسف ووژلی شو نو دا یو بالکل بلائنډ مرډر کیس و. اس د دې باره کې تحقیقات نه کېدل چې آخر دا قتل چا کړی دی، شک په چا باندې نه راته. او ظاهري خبره ده نن نه تقریبا سرپا سکم دوه کاله اول قبایلی سیمه په خیبر پختونخوا کې زم کړی شوې ده، نو دلته کې پولیس نظام هم هغه سوسه پورې مؤثره نه دی څنګه چې مونږ په نورو سیمو ګورو. خو دې نه پس هم مونږ وکتل چې صرف نورلس ورځو کې دننه دواړه ډیډ باډیز هم ملو شو او کسان هم گرفتار کړی شو. دا ارث چې کوم ټیم کړو دا هغه انویسټیګیشن ټیم مشر خال محمد صاحب دلته موجود دی. خال محمد صاحب ډېر شکریا تاسو مونږ له ټایم راکړه. څنګه چې ما ذکر وکړو چې ډېر ګران کار و، بالکل بلائنډ مرډر کیس و، څنګه هم دا شیز ټریپ او څنګه دا مړی ملو شو؟ دا خو جی زمونږ سی سی پی او صاحب او ډی پی او صاحب په مونږ ډېر زور راوړو، حالانکه دا مشکل نه و. خو وجه دا وه چې زمونږ دا علاقه چې کومه ده دا زمونږ د تاڼې نه تقریبا په 150-160 کیلومیټر کې پراته ده. نو د دې وجه نه مونږ له مشکلاتو چې دې ځینه به روان شو کم از کم روډ هم خراب دی. نو څلور پنځه ګھنٹې به وو دې کې داسې کسانو چې مختلفې جنسو کې وو هغه مونږ ټریس کړي وو چې چا باندې د دې شک راتلو مودي او داسې مونږ خپله باندې هم څه کسانو باندې چې شک راتلو. نو دی په مختلف ځایونو کې وو، نو یو ځای له به چې لاړو خامخا به زمونږ پسې شپم راله او بیا به چې واپس راتلو. نو بیا به چې کوم پروګرام مونږ کړی وو کوم ترتیب هم جوړ کړی وو هغې کې به هم راسره لږ دی کې زمونږ ډېر غټ ټیم وو. زمونږ سچو صاحب هم وو پکې او چې کوم زمونږ باړې سچو شمشاد صاحب دی دا وو پکې، عابد صاحب زمونږ سره وو او ډی پی او صاحب خصوصي. بیا مونږ داسې یو ټیم جوړ کړو ویلي چې دا کم دی دا ماشومان پیدا کول دي په هر حال باندې، بس ما خوب کوی او ما شپې ته ګورئ او ما ورځې ته ګورئ، بس تاسو دې ته کار ووایئ او دا ضروری دی. کوم هم په یو طریقه راوتې وو هغې به مونږ ته ډیډ لاین راکړو چې اوس به ماشومان په کار دي. خو مونږ دې کار ته کار وویل او افسوس وو، واړه ماشومانو مونږ د خپلو ماشومانو په شان وګڼل او مونږ ورپسې روان شو او دې کار ته هم کار وویلو د زړه نه ورته کار وویلو او مونږ خدای پکې کامیاب کړلو. خو بس افسوس داری چې ماشومان مونږ ژوندي پیدا نه کړو او مړه وو، په دې باندې لږ افسوس دی. نور به انشاءالله دې کې مزید مونږ روان یو چې دا څومره نیټورک وو او دې کې مزل کوو او تفشیش پکې جاری دی او انشاءالله دا به ټول مونږ یو ځای ته راجمع کوو. نه ته وایه سر چې ظاهر خبره سنه سه یو سینس هم وي سه لیډ ملاویږي، تاسو ته کله لګه چې دا ماشومان دې وخت کې چرته دي او څنګه تاسو لاړه چې همدغه ګټر دی او دې ګټر کې دننه به دا مړی ماته ملاویږي؟ داسې وو چې دا تیرا داسې علاقه ده چې دا د غریزه علاقه ده او د هر علاقې سره د دې د کورمې سره د دې د افغانستان سره او د اورکزۍ سره دا بارډرې لګېدلې دي. نو مونږ مختلف ځایونو باندې لکه کورمې سره کوم بارډر لګېدلې دي هلته مونږ انټریګانې وکتې، بیا چې اورکزۍ سره لګېدلې دي دې باندې مونږ انټریګانې وکتې. د هغه ورځې د چې تاریخ او د ست او داسې د اټ دې پورې مونږ وکتل. نو بیا دلته چې کوم خیبر کې کوم روډ راغلی دی دوتو باندې شین کمر باندې دې مختلف ځایونو باندې مونږ خپل کار وکړو. خو دې کې چې څومره مونږ شیرا جمع کړو نو د دې وجه نه بس شی لږ لیټ شو، ځکه چې مختلف غریزه علاقه وه. بل دا چې تیرا راسې زیر تیرا میدان چې هلته کې خلق چې کم دي مقامی خلق دي او ټول دا غزي خلق دي، هغې کې بار څوک خلق نشته. نو مونږ ویل چې دا خلکو ته دونه پته علم نشته رې، پر ټول تیرا میدان کې داسې څوک نه وو چې مونږ ته ویلي وو چې هلکه دا ماشومان مونږ لیدلي دي په دې سړي پسې روانو یا د زنانه پسې روان دي یا مونږ دي. دا خبره بس کېدله چې هلکه مدرسې ته تللي دي او په مدرسه کې ته 10 بجو پورې لیدلي شوي دي، بیا دا ماشومان چا نه دي لیدلي. نو دې کې ډېر غټ داسې وو چې ټول نه غټ ټینشن دا وو چې دا چا لیدلي نه دي او بس د دې 10 بجو نه پس دا چې رک شوي دي په دې باندې بیا هیڅ نه لیدلي چې دا ماشومان کم طرف ته لاړو څوک چم نشو ویلې، ځکه چې دې والد صاحب وو هغه هلته هسپتال کې مور سره وو، مور یې یوازې وه او هلته یې د یو خورې په کور کې وو هغه هم کار مار کولو. نو ړومبی خو دې داسې وو چې تقریبا هغه ټوله ورځ دې ویل چې کېدی شي چا کره تللي او په دې ماما کره به تللي ترور کره به تللي، هغې خو په دې شک باندې وو چې بس چا کره به نږدې تللي را به شي. خو چې شپه پکې تېره شوه نو بیا خلکو واقعي خلک سوچ وکړو چې دا خو شپه لاړه وو چې پته نه لګي چې چرته تللي دي. نو بیا مونږ بس کار پرې شروع کړو او دې ټیم کې چې دغه ماشومان پیدا کېدل نو دینه په 25 تاریخ باندې مونږ سی سی پی او سی وغوښتو او ډی پی او سی ورسره وو چې مونږ ته وی چې 24 غنټو کې درنه غواړم. نو مونږ وچرکه دې شي نه خوسم خلاصې دې نشته رې زه دې ته چې کار وایو بس سار وخت ما ځان سره ټیم روان کړو دې کې ما ځان سره لیډیز کانسټیبل هم واخیستې لاړو تیراته. نو بس د خدای پاک کارو دې پورې دې ټیم پورې خدای پاک بس مونږ ټول د ټول مخلوق نند کړو او دې ټیم کې مونږ د خدای پاک په دې لار کې داسې خودنه وکړي چې دلته
لار شو درې گئی دلته درې گئی هغه ټیم کې چې څنګه مونږه گاډي د غته وردن نکړو هغه علاقې ته نو ډی پی سی مونږه ډی پی سی بول چې تاسو دا سیو کې چې د کویانو ګوري او قبرونه ګوري کورونو دا چې پکم کورونو شکر ازي دا کورونو تلشی کوي او تاسو نه چې یو زم پیدا نشي ځکه چې دا ماشومان چې کم دي دا بار نه دیوتی د پم دی لاخه کیری او په دې زی کیری او ان شاء الله دا ماشومان به برامد کیږي خو تاسو کوشش وکړئ نو ډی پی سیب زمونږ روان شو او مونږه خپل کار جاری وساتلو نو دې ټیم کې د کم زی کې چې دا ماشومان وو دې د پاسه مونږه گاډي درولې خو مونږ ته پته نه و چې دلته ګټر دی نو بیا دې ټیم کې باران شروع شو باران کې بیا داسې کارو شو چې زمونږ کسان زه په خپله ټیم کې کېناستم یو کس نه ماته پوسونه کول نو هغه ما ځان سره کېنولی وو نو باران ختم شو چې راکو شو زما ډرایور چې څنګه لاندې راکو شو نو دې ویل چې لکه دا ځای خو خوځېږي دا ګاډي لاندې ځای چې دی نو ما بس مونږ ورته وویل مل دا به کوي که نه وی ګورې چا نه تپوس وکړو چې یو دلته کوې شته نو بس فوراً هغې باندې کار شروع شو مونږ دوه درې کورونو باندې کار شروع کړو هغه مونږ یو کور کتلی وو چې دویم کې مونږ شروع شو نو مونږ ته هغه یو کس رالو زمونږ کار چې پې کولو چې سرجیت دی ځای کې خو ښکارېږي دې کوي کې نو فوراً زه کوي ته واپس رالمه چې رالمه نو ما لایټ وارو نو ماشوم چې کم دی داسې په داسې اندازه کې ما ولیدو مال داسې شی دی دا خو رنګ دی بالکل سپین شوی وو نو چې لایټ مې والو دې کې یو درې سوري و د ګټر د پاسه هغه یو سوري نه ملایټ والو نو ماشوم ښکاره شو ما چې هلکه ماشومان خو همدلته دي بیا مونږ په هغې باندې کار شروع کړو او د یو سیټ طرف نه دا ګزار کړي وو بیا یې ورپسې پیپ د باتروم دا پیپ لګولی وو او د دې نه یې ورګزار کړي وو نو بیا مونږ په هغه کم حال کې چې وو خلکو مونږ سره مرسته وکړه ډېر په مشکله مونږ راوویستو ډېر بد حال وو او الله دې معافي وکړي چې چا هم کړي دي انشاءالله مونږ به یې قانون ته مخکې کوو او خپل کار به ورسره جاري ساتو دې کې مونږ روان یو انشاءالله ډی پی او صاحب نن مونږ ته میټینګ ووي چې دې کې مزید نور نیټورک هم دی هغه هم راونیسي نو مونږ کوشش کوو انشاءالله او څه نه څه به تېر وباسو مونږ سره به داسې دی چې مخکې ټیم ډېر وو خو هغه ټیم کې فاصله ډېره وه او اوس پکې مونږ نږدې شوي یو ډېر نږدې شوي یو انشاءالله څلور پنځه ورځې کې به نور مونږ په دې کې مزید کار وکړو تاسو سره ملزمانو خبرې واورېدې تاسو سره چې کوم تفتیشي افسر و دغه خبرې هم تاسو واورېدې د ډی پی او خبرې هم تاسو واورېدې دې وخت کې مونږ موجود یو د باړې تاڼه کې او مونږ سره شمشاد افریدی صاحب کوم چې دې وخت کې ایس ایچ او تحصیل باړه دی هغه موجود دی سره خبرې کوو سر شکریہ تاسو مونږ له ټایم راکړه سر کسان خونی ولې شوې دي خو نه اوس هم ډېر اینګلز ته سیدھی چلا کلیئر شوې نه دي کوم قسمه طریقہ دې وخت کې روان دی او تاسو فردر دې کې درنه سخکاری اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اول خو کله چې دا شی وشو نو مونږ له د هغه د هغه نه ټیلیفون هغه نه وشوې رپورټ هم نه وشوې چې دا چا دا بچی ورک شوي وو خو هغه مونږ له یو همداسې ذرایع نه اطلاع میلو شوه هغه مونږ د ډی پی او صاحب په نوټس کې راوسته نو ډی پی او صاحب چې کوم دي هغه د هغه د هدایاتو په رڼا کې ما یو ټیم تشکیل کړو چې په هغې کې زما سره خیال محمد کفایت صاحب عقل غمین صاحب ضابط صاحب همداسې څو ملګري نورو پوه شوې چې د هغې په رڼا کې مونږ لاړلو دا کم سړی چې دا نن اعتراف وکړو دا هم په هغه موقع باندې اریسټ کړو دی او دا زوی بیا د هغې نه پس هم پکې نور ډېر خلک اریسټ کړل چې په ورکزو ایجنسۍ کې مونږ کاروایي وکړه کورمه کې مو کړه مردان کې مو کړه بډبیره کې مو کړه مختلفو ځایونو کې هم کاروایي وکړه نو د هغې په رڼا کې ډومبې خو چې کوم دي ډېډ باډۍ نه وې دا کسان چې کوم دي په یو شي باندې هم نه داده کېدل خو چې کله دا ډېډ باډۍ چې کوم دي مونږ راوستې د هغې نه پس هم د دې انوستیګیشن وکړو نو دا دوه کسان په دې شي باندې داده شو چې دا چې کوم دي مونږ په خپله غورځولي دي هغه ته د ګټر ته او د هغې په رڼا کې چې کوم دي اوس مونږ نور هم هغه شروع کړی دی همدغه ټیمونه دي پوه شوې پې هغې ته هم چې کوم دي دا ملزمان هغه کړي دي اوله کړي دي کسټډي کې دي پوه شوې پې نو کار پرې شروع دی کېدی شي انشاءالله چې دې کې مخکې نور مزلم وشي او د وخت سره به کخیر نور ملزمان هم ورکې اریسټ کوو تاسو کوم چې کوم فیملی دا تاسو چې څنګه هغې په خپله شکایت نه کړی خو بهرحال یو تکلیف خو هغې ته ملو اوورآل د علاقې صورت حال څنګه وو خلک چې کله د ماشومانو لاش ملو شو هغه وخت صورت حال هلته څنګه وو هغه وخت خو صورت حال برادر داسې وو چې تقریبا خلک ټول غمجن وو
زکا چې ظلم خاصم ظلم مو بیا ډیر په بدردې سره وو پوجي په داغه پرانا کې 50-60 هزار خلک راوتی وو او مختلف قومونو باندې خلک راوتی وو چې پاغه کې بیا چې کم دي سکاوټ هو داغه مسلم را الله خو الله خیر کړو پوجي په هغه کې جرګې مرګې وکړي هغه مسلم هغه کړه او تفتیش موږ سي زمونږ جاری دي وسم چې کم دي په هر انګل باندې په دې باندې موږ نظر اچو او تفتیش کې روان یو شروع یو لکه ستاسو په خپل هم پښتون یم دغه تاسو تعلق دغه معاشره سره په مشر باندې وال کول ته پښتون په خپل غنی چې دښمنی ده په ماشومان باندې وال کول سوې دی حواله سره وال مورال معاشره غمجن ده دا خو برادر بیخی د انسانیت نه وتل کار دی ځکه چې زمونږ داسې روایتو کمخ کې دا غنم مو پوشی په دازن نظام موجوده نه مو خو زمونږ داسې روایتو چې زمونږ به سره دښمنی وشل چل کسان به منس کې مړو خو لکه زنانه شوه بوډا شو ماشوم شو د قبایل چې کوم دي د دې شي نو ډېر سخت پابندو د ټولو نه زیات قدر به موږ د دښمن د ماشوم او د زنانه او د بوډا کولو خو دای کې نشو ویلې بس خامخا انسانان دي هر قسم خلک شته پوښی پی دی خو بیخي د انسانیت نه وتلې کار دی چې دا کم موجوده ټیم کې شوی دی تھینک یو سر مہربانی تاسنگ وردل چې زمونږ پختون معاشره کې همیشه دا راغلی دی چې موږ ماشومان باندې کله گزار نه کوو په زنانه باندې کلم گزار نه کوو په مشرانو باندې گزار نه کوو خو په دغه یو بلایند کیس او پولیس هغه تقریبا 1900 کې دنه هغه کیس سالو شو ټول نه مخکې پہلا غټا ګران کار دا چې ماشومان لاشونه ملو شي ول چې ګټر کې هغه ژوندۍ هغه غرزول بیا هغه نه پس دا هغه چې کم کسان پای کې انوالو هغه پولیس اونیول او اوس ظاهر خبر د مخکې به کیس روانیږي سزا به هغوی ته ملاویږي خو بهرحال زمونږ اورال معاشره چې کم کردار او هغه ډیر زیات دی کې مخې ته راغی چې آخر موږ څه کو لګیا یو خپله دښمنۍ کې موږ نه ماشوم ګورو نه زنانه ګورو او نه مشر ګورو پښتون کله هم دښمنۍ کړی ده که چېرته بل چا باندې گزار هم کړی دی نو میلمه باندې کله گزار نه دی کړی په ماشوم باندې گزار نه دی کړی او دې عرصه کې که موږ ګورو نن نسوار لسوه کاله اول وجه کمې خبرې کېدی چې ماشومان باید ژوندي خخول مونږ اومغه جهالت دور والا مثال یو ځل بیا مخې ته راوړو او یو صرف یو فیل شوی دی خو پوره معاشره پای باندې بدنامیږي پوره علاقه پای باندې بدنامیږي پوره پښتون قوم پای باندې بدنامیږي موږ ټول پکار چې خپل ګریوان کې وګورو او کوشش وکړو چې کم داسې کسان زمونږ ګیر چاپېره وي چې د هغې نشاندهي وکړو او موږ هم بیا چې کوم سیکورټي فورسز دي د هغوی مرسته وکړو او داسې کسان هغوی ته حواله کړو زموږ پروګرام خپل سر ته رسېږي کیمرامین علی عباس سره خپل قربان محمد فهیم له اجازه ورکړه د الله پامان.